السلام علیکم گران می نوال سنگے خے امید لرم چٹول بخے بس سلام څنګه چللی مینوالو ښه طبیعتونه ښه دي صحتونه ښه دي مینوالو دا ټایم زموږ شو ده او موږ راغلي ما سره ملګري ناستې دي گپ شپ په هغو سره لګوم دادا ریشم خان السلام علیکم زما گرانی مینوالو څنګه یې ښه امید لرم چې تاسو ټول به ښه یې اور اختر روان دي خامخا تاسو دغه مصروف او به هم یې اور نن موږ درې وانه ملګري یو ځای ناست یو ډېر زیات خوشحاله یو دلته کې شول راغلی یو ډېر زیات مزه لرم امید لرم چې تاسو به ښه یې نور وایي څنګه حالات دي ښه دي تھینک یو سو مچ صفت کولو او دادا ملالا ملالا خان السلام علیکم درانو مینوالو څنګه یې ښه امید لرم چې ټول به ښه یې او په دې وخت مې شو کې دغه تختر شو دا او دینه مخکې تاسو شوګانې کتلی دي تاسو ډېرې زیاتې خوښې کړي دي امید در وکړم چې دا به هم خوښ کړي او موږ به راشي لږ تیار شو نو موږ به خپلو ګرانو مینوالو سره به لږ لایق راشو نور څنګه یې ښه خیر دی ولی به مزه نه کوي ځکه چې مونږ به ټولې ملګري راغونډې شوي وو څنګه به مزه نه کوي دا شو هغه به ډېره مزیدار یې مینوال مونږ څنګه کار لاول سره دا وګورئ بیا ما وګورئ بیا دا وګورئ ډیره مننه دي تاسو ښه ښه کمنټ کوئ تاسو ډیره ډیره مننه کمنټ کولو ما خپل ملګرو ته ما چې تیار شنو ما زما فرینډ ما هغه سره ما کېدی شي ما تاسو هم فرینډ ما ولې به تاسو فرینډ ما راشي لایو راشو غپ شپ په لګو زه یې مینوالو بل ټایم به گپ په لګو دا خو موږ اصل لایو رالو موږ وی چې گپ شپ په لګو ډېره مننه زموږ انټری راتلو والا ده تاسو ډېره ډېره مننه بای بای دعاګانې یاد ساتئ